دا سویل سوی دی سی دوهم شکل دی لومړی شکل په غټ مقیاس کاپی ده. دا هم دوهم شکل او دا هم لومړی شکل. دلته که تاسو وګورئ دا دوهم شکل دی لومړی شکل په مرتبه لږ زره کوچنی ده. نو موږ یو بل څه پوښتل سوي، هغه داسې په دوهم شکل کې هغه زول معلومه کړئ چې په لومړی شکل کې د ای ای له زول سره ورته والی ولري. په دې معنا سیانې دا لومړی شکل ده او دا هم د ای ای زول ده. نو موږ باید دا معلوم کړو چې دا زول په دوهم شکل کې له کوم زول سره ورته والی لري. نو زه له تاسو څخه غواړم چې ویډیو یو ځل ودروئ او د ده باره کې لږ فکر وکوئ چې دا حلولی سئ او که نه. ښه، اوس راځئ چې دا په ګډه سره حل کړو. د ده د حلولو لپاره ډېرې لارې او طریقې شتون لري، خو په دې ویډیو کې زه غواړم چې لږ ذره د ریاضیکي لارې نه مخکې لاړ سم او دا پیدا کړم. تر ټولو نمخه موږ راځو په لومړي شکل کې ګورو چې تر ټولو اوږد زول کوم یو ده. دلته ګورو چې په لومړي شکل کې تر ټولو اوږد زول بی سی ده. اوس همداسې په دوهم شکل کې ګورو چې تر ټولو اوږد زول کوم یو ده. دلته هم تر ټولو اوږد زول دا ایچ ایل یا هم دا غزول ده. اوس یو څه چې تاسو ورته حتما متوجه سوي یاستئ هغه دا ده چې دې زول سره دوه قائمه زاویې دي، چې یو قائمه زاویه یې دا ده او یو قائمه زاویه یې دا ده. همداسې په دې زول کې هم دوه قائمه زاویې دي، یو دا او یو دا. اوس یو بل څه چې متوجه سوي یو هغه دا ده چې دلته دا دوه خواوې لري، چې یو یې لنډه خوا ده، یعنې دا یې هم لنډه خوا او یو یې اوږده خوا ده. دلته مو لنډه خوا نښاني کړه، دلته هم لنډه خوا نښاني کړه، دا هم لنډه خوا. اوس نو همداسې کړی سو د ای ای خط ته را رسیږو. نو دلته پیدا کیږي چې د ای ای خط له جی کا خط سره ورته والی لري، یعنې چې ای ای خط له دغه جی کا خط سره ورته والی لري. نو زموږ پوښتنه ځواب شو، پیدا مو که سې ای ای خط له جی کا له خط سره یا زول سره ورته والی لري. همداسې موږ کوی شو چې په دې شکل کې هر هغه زول او هر هغه نقطه چې په دې شکل کې له زول او نقطې سره ورته والی ولرو پیدا کړو. مثلا که څوک تاسو ته ووایي چې ما ته دا پیدا کوي چې د بی نقطه په دوهم شکل کې له کومې نقطې سره ورته والی لري، نو تاسې په ډېر سادګۍ سره پیدا کولی سئ. بیا حتمان ورته وایي سئ له ال نقطې سره دا ورته والی لري. لکه څرنګه چې مخکې مې وویلې، حلولو لپاره ډېرې لارې دي. مثلا که چېرته موږ لومړی په دې فکر وکړو چې ښه، دا خو د دې شکل یو هغه شکل ده چې یو سلو اتیا درجې دوران کړی، یعنې که دې شکل ته موږ یو سلو اتیا درجې دوران ورکړو نو داسې یو شکل موږ لاسته راوړو. نو بیا ډېر په اسانه او ساده ډول سره موږ پیدا کوی سوسې د ای ای زول له جی کا زول سره ورته ده.